کراچۍ کې د سیند رینجر ځواک په مرکز د موټر بم او وسلوال برید وروسته څو ساعته عملیات پای ته رسېدلي او امنیتي ځواکونه وایي سیمه اوس د دوی تر بشپړ کنټرول لاندې ده. چارواکي وایي برید تېره شپه د جون په 28مه هغه مهال پیل شو چې له چاودېدونکو توکو ډک ټرک د رینجرز د مرکز د دروازې سره وجنګول شو. له چاودنې وروسته وسلوالو مرکز ته د ننوتلو هڅه وکړه، خو د امنیتي ځواکونو د سخت مقاومت سره مخ شول. د پوځ د عامو اړیکو ادارې ISPR د معلوماتو له مخې په برید کې 3 د سیند رینجرز سرتیري وژل شوي، یو شمېر نور ټپیان شوي او په ځوابي عملیاتو کې 15 بریدګر هم وژل شوي دي. د سیند د پولیسو مشر جاوید عالم اډهو ویلي برید شنډ شوی، ټول بریدګر له منځه وړل شوي او د پیښې په اړه پلټنې روانې دي. په همدې حال کې د جماعت الاحرار په نوم وسلوالې ډلې د برید ذمہواري منلې، خو د دغه ادعا خپلواکه ارزونه لا نه ده شوې. امنیتي چارواکي وایي د برید د پلان جوړونکو او احتمالي همکارانو د موندلو لپاره پراخې پلټنې دوام لري.